बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तब संग टिकटॉक उम्मीद दे खुदे अकबर लकरम सरबत टिकटॉक के यो टूल तदमा सलामुना जस्ता सुपा खिदमत की हाजिर यमा और दनवी चैप्टर इंजमी नंबर सपेसरा और तस पदी के खेमा और पखपल बमा गोरमा थी पदी के मुंगता पिंजमा सबक की द पहला चैप्टर मुंगता सवयो और उम्मीद दे तासु बदमा दा वीडियो गाने लाइक कवाई शेयर कवाई बे और जमा जड़ी वीडियो गाने बड़ा सर न गोरे वाली थी तासु करा शोरो न वीडियो गाने गोरे न तासु बा लेसंस पक कवाल की डेरा सानी वा वाखले और का दा तासु बा मज मज की स्किप कवाई और दागा कवाई और पूरा पूरा वीडियो न गोरे नो تاسو ته به ډېره مشکل وي، نو زما امید دا دی تاسو به له شروع نه خپل جدوهد جهد او خپل کمتي دغه دی محنت دا به تاسو له شروع نه شروع کوئ. ولې زه دا له دې لپاره وایم، زما خالي دومره کار دی تاسو سره د ایټالین په تینتې په پښتو کې ترجمانی کول، ستاسو سره شیر کول او محنت په ټول ستاسو وي چې تاسو به څومره یو ویډیو بار بار ګورئ په کوم الفاظ او دغه نه پوهیږئ هغه تاسو بار بار دغه کوئ نو تاسو ته به کومره اسانی. نو زه راځئ چې ګورو په دې پهله چپټر په پنځمه صفحه کې د دې کې موږ ته دا څه وایي او موږ نه به څه سوالونه کوي. ښه، بسم الله کوم د پهله سوال نه. La cursilla di accelerazione facilita l'ingresso di veicoli in autostrada o sul strada extraurbane principale. Ha, adi matlab da de kana tida lara kama da lenti kam de di accelerazione la ka teza ol la para de intel ra para yani ke yevi lari kina nanowatal la para facilita asani ingreso intel la ka nanowatalo di vicoli da gaadu اوټو سترادا موټر وے او سترادا ایکس اوربانه پدی کی ستا اسانی پیدا کئ. دا سوال ویرو دے ازی چې دویم سوال ګورو. لا کرسی دی اچلاسیون سروے ا اد انترار کورکټمنټو ان اوټو سترادا. سوال ک یو دے برانه یو شان دی پای کی رسر ایکسترا اوربانه شامل کړو او پدی کی رسر خالی اوټو سترادا او کورکټمنټو لکه صحیح طریقے بالکل صحیح طریقے سره یو موټر وای کی تا نن باسیو تی دا لین تی کم دے دا بالکل صحیح طرح تا په یو موټر وای په لین کی نو لاری تا سترا دیتا یعنی کی په سړک تا تا نن باسی. دا سوال دریم سوال کی وګوره. لا کرسی دی چلسیونه ونی اوتیلاتو پر اومنتاره لا ولوچیتا لکه دا لین تی کم دے استعمال شوه دی ونی لکه راغله دی استعمالو utilizzato per aumentare velocità la ka da speed ziata wal la para wa kay dita yo road ta na nawaz no ta bawal pa speed dona speed sar bana nawaz la ka ti kam sha ta gaadi tara won la san lag lari no ta tin na nawaz asani shi ta ta velocità speed ta wai aumentare la ka ziata wal ta no da sa de sawal ke upur. La corsia di accelerazione serve per risolvato sul carreggiata dell'autostrada dopo che sei uscito da un'area di servizio. Area di servizio la carreta vuoi aria, aria zagita vuoi di servizio la carreta di tara para motor vuoi se servizio da calè pai che utalam rata si pai che da gam rat le si utalam rat le si pai che arsa rat le si no servizio agata vuoi vuoi da lenti cam de da istimal sheve de د یو کری جاته نه بلی کری جاته د اوټو سترادا لکه دوپو سه اوشیتو دل اوناری سه ته د یو یو مثال ته لکه د یو اریا سرویس کې لکه یو پټرول پمپ کې او دا غینه تا وسوځي کنه او بلی کری جاته اوړې نو کرسی دی چرسیونه لکه دالین با ته استعماله. دا سوال هم ورو دی. La corsia di accelerazione può essere utilizzata per sorpasso. Da sawal farso de wali ti corsia di accelerazione da len la kata la sorpassa para na shi istimala wale. Utilizzato la kama tlab de dade te istimalo a par sorpasso la ka da sa overtake ra para. No to overtake pa da kine shi ka wale kana yare ul mod ko ta overtake na shi ka wale. Da sawal fa kazi chos pa di bal sawal ki
La corsia di accelerazione serve per uscire da una piazzola di sosta. Piazzola di sosta, per la sosta, ma che ti dà piazzola di sosta, se ti vuoi rimanere là per unirci o quello. Piazzola di sosta, che è la piazzola che ti usi, o mi sa il gara, vado a vedere il parking, cavolo, c'è la grest, cavolo, c'è no, è la piazzola di sosta, no, è la corsia, te la era per essere male, c'è no. La mia cavolo, il parking, te la navoce, io usi, non era per essere male, da gas, non è male, no? Salendo, non è male, basso. اکازی کی ولاړې بس ګور نو کم ګاډی مړې نه نو هغه لارې نه ته پاسا نه وځې نو دا سوال فالس لا کرسی د اچرسیون سره په اموندار لا کریجاتا دل اوتوستراده ای انترار ان اون اریا دی سوستا لکدای اکی سوال علی سوستا لکوی تنا کرسی دی کم دی ته دا استعمالول شي لکتو سی مثال د یو لین یو کریجات نه یو یو مثال یو لین نه یو کریجات نه وځینو او یو دغه ته موټر وې دغه د اریا ریسورس ته لکړه دی پارکینګ پارکینګ سر زیته نه نو ځنو څنګه د ماته ستاسو لاس ټیم اوس وې کنه دا غره پر اوسه کرسی نه استعمالېږي خو بس ډایرک ته پوه شې ته نه نوټې شم نو بیا نه نوټې شم دا سوال فالس دی زه راځم چې اوس مخ ته ګورو د پیله چپټر شپږمې صفحه کې دا مونږ ته سوې په دې کوستاله Rustonga Rustana is a piganga parao cursi di accelazione, ma di che di accelazione razi di accelazione ta osio misalti de urona uze. Adam motorvena ta uze. Razi ti guru pobele pela savalki, a hera sara ti padiki muta da soi. La cursia di accelazione facilita el usata di vicoli dal autostrada. دا استاد په دې کې وی کنه دا لند کم د استعمال شوه دی فشلیتا لکاسانی کيو اوتلو او شیتل اوتلو د دی وی کولی د گاړو دل اوتوسترادا لکا د موټر وینا او یا د غټ روډ نه داستا اسانی کین له سوال ویرو دی ازي ته سپم کی سوال کو ګورو له خیر سره دې کوم ته سوال لا کرسی د دیجلاسیون سره پر اوشیره correttamente da una strada extraurbana sawala ke yode da sawal vero de ak yode kho badi ki ra ta khali lag changing kale de badi ki ra tar autostrada paze extraurbana istemal kade de yo number la ra motor vena wadayo au correttamente paze ra ta facilita da ra ta khali batal kade de de ki ra ta asani ra ta ki da facilita ola de correctamente bilkul sahi na sawal vero de Adi che ma hata guru da khaira sara ma ki sawal hum ta sawayo. La kursiya di chirasyone sarve par ushire dal karajata dal autostrada e entrare nal area di servicio. Sawal bilkul sahi de wali tawas par example tawas par example pa motorway rawane kana no yo misal ke desh ke kam area di servicio petrol pump o ya da gama ga اوټل موټل نو اخ ختم کېده شي د روډ نه پر روډ نه ببرم کېده شي یا د غیر پر یو بیلا لین جوړ شي ته یې نه تنه نو وتل لپاره دا کرسی دي د چیرې سونه د استعمال ولې شنو دا سوال ویرو دي هغې چې اوس مخې ته ګورو لا کرسی دي چیرې سونه په اوسر او چیل ذاته پر لا سوسته دی ویکول دا سوال پالسو دی ولې تمه تاسو ته ویل سوسته دی ویکول لکه تا کرسی دي نه چیرې سونه نه د چیرې سونه ولې یو موړی کنه هغه پاه اغه ته نه سي استعمال ولا کنه له سوسته را پر ول ول ته اوس په مور کې غاړه ودرې نو ته بل له شان راضیا زینو هغه ته پته نه لګي تیر دل سوال ار دینو بیا اسکیډن خطرم کې دې شنو دا سوال فالسو دی ارتزال له کې استعمال سوسته پارکینګ کول دی وی کولی غاړي دې ته اوس مخ ته ګور د خیره سره مخ ته مو سوې La corsia di circolazione serve per entrare in una piazzola di sosta da sawal falso de vale di piazzola di sosta da sawal rusta pe da che accelerazione khali dona parakhte ki accelerazione o di circolazione bas da parakhte ki nur sawal parust nei da che falso La corsia di decelerazione serve per entrare in una piazzola di sosta. Adesso smonto mahata guru. La corsia di circolazione serve per entrare in una autostrada, sawal falso de accelerazione o del de che sawal vero. Poi sho badi che di circolazione de kada entrata pa zai uscita li kalo ya ushire ya uscita no da sawal vero
یا د اچلسیونه د اچلسیونه په دای اچلسیونه لیکل ورستنی سپې کینو دا سوال با ورستنی سپې لپاره ویرو نو دې سپې لپاره دا فالس دی راځي چې استخره سره مخنی سپې ته ګورو سې حساب کتاب دی لبنکینا بنکینا خیر ماته ستو مخولی په پیله ویډیو کې تاسو کته شی او زره ته بار بار وایم تاسو کا ویډیو لیسنس کا کول غواړی نو شروع نه شروع کې نن تاسو ته پدې کې ډیر مشکلات دي ولې تاسو کله شروع نه ویډیو غن نه غواړی نو تاسو ته ډیر مشکلات دي او تاسو په نه د روټ په یو سم نه پوهې گئی ولې ته پیله چپټر ډیر لازمی دی او که تاسو په پیله چپټر پوهې شئ د خیر اصل نو تاسو به لیسنس ډیر آسان شي نو که تاسو پیله چپټر نه پیله سپینه تاسو پیله ویډیو نه ویډیو غان ان قتل نه شروع کوئ نو سکیپ کوئ نو تاسو ته ډیر مشکل ای نو زماره سره دای د سلا د تاسو مهرباني کوئ تاسو د لیسنس کا شروع کول غواړی او ځان کله لیسنس اغستل غواړی ځان تاسانی یعنی کول غواړی نو د پیله سپینه پیله ویډیو نه قتل شروع کوئ نه خیر سره نو زرا دای ته اوس ګور په پیله چپټر ومه صفه کې دی کې مبتدا سوې د خیر سره La banchina non ho consentito di norma il transito di veicoli. La banchina, la sala buniadia chana, non ho consentito i jadat navarkayo di norma la ca i jadat tala nadarkay in transito di veicoli la ca tala i jadat nadarkay di tapayawani sa gade male vochale. A sawal veicoli di. Vero, scusami. La banchina è parte della strada posto dal fuori dal کرې چاته دا سوال مې را دی ولې تاسو کا وګورئ په لوي نن تاسو پوه شئ د سړک بنیاد لا یا چنا ایسه د سړک نه لارې کې دی شي فوري پوسته ال د فوري دل کرې جاته خو د کرې جاتې نه بار ده کم دې په سړک روډ کې په سړک کې دننه کم دې ګاډي دي دا غینه دا بار ده اوس په دې سوال کې وګورو لا بانکینا اے پارته دل سترادا سلوتا اورترا لا لینیا بیانکا کونتینا دی مارجن دل کرجاتا خال به کړه تاسو روټ ته کده کم د منځ کې ګاډي زینو پای کې امنځ والا لین ته تاسو مګورې کم سیډون د دولي نونه لګیدلې لکا اېتا لینیا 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 لکا لینونه سپین وایو کونتینا لکه یو لین وانی لګیدلې اېتا بنکینو د کو دغه سړک بون لکه د سړک بنیاد راځي ته اوس مخه ته ګورو دا مونږ ته څه وایو لا بنکینا ای رزلواتا ا وی کولی لنتی نل سترادا کې ان سلیتا کم بنکینا لکه د سړک چنا یا بنیادو تاسو ته څه ویلې شو ته دا دونو مونږ ویلې شمه ریزلوات د استعمال لپاره د وی کولی د ګاډو لپاره لنتی لکه کم ګاډی تی روزی نل سترادا سترادا لکه سړکو ان سلیت لکه کم ګاډی ته په دغه کې وای په چړای کې روان او ورو روان دا ګاډی پای باندې تلې شي دا سوال پال څه ولې تی پای باندې د ایز یو ګاډی نه اجازه نه ولا ته روډ بنیاد وسته خو د کور بنیاد ته توسو وبو راچونو خو به خرابېږي کنه نو د سیدام لکه دا ایا د پښتا ګړ ورن او هغه بنیاد بیا خرابېږي چنې خرابېږي ماتېږي نو بده دا سوال فالسو دی سل بانکینه لا سوستا دی وی کولی کنسنتیت پر اون ماسیمو دی 5 اورې دا د سړک د بنیاد یا چنې د پاسه ته پر ګړ پارکینګ کولای شي کنسنتیت ستار پر تا ته اجازه ته کم از کم دا 15 غنټو لپاره نو پال شو دی ولې ته حال دې کوته هیڅ سم نشي کوله بنیاد دی کنه غا دا سوال پال شو دی لا بانکینا دی ویتا لا کرجاتا ان دوه کرسیا دا دې دا مطلب راځي دی کم دی بانکینا کم تی دی کنه غا کرجاتا دا پا کرسیانو کې ډیویټ کوي لکه دوه کرسیانې تی نه جوړې لکه د ګاړو کمپنینونه تی دا غا تی نه جوړې دا سوال فال شو دا تاله کې په روډ په منځ کې تا دا نه میلا ګیا سپین لینو دا د روډ هغه مال سیډونه دي کوم سپین لینو نه دوه هغه دا سوال فال شو راځي د خیره سره خیره سوال ووم چې ومې سپې وګورتي بدی کې مونږ ته سوال
La banchina è parte dal carreggiata e distanza al sosta del vicolo da Saval un po' al sud da Saval Chatalare da o da Oceanti de Padikira Tevili di sosta Halo e Toi Pagandi Raga da Paga da Galo da Parkeggi Parking Zagede da Saval Falso e Oceanti da Aiki la Guardwat Kara Padikira Tam la Guardwat Kara. نو زه راځي مخه تر خیره سره مخه نه ویډیو ګورو ما تاسو ته یو دو شیزونه پاوي کې خم مخه ته هغه وګوره او بیا ان شاء الله چې ګورو پاوي کې مونږ ته سمې لایږي. هاوی ورس ما تاسو ته څه خوول او وختله نه کاړه تاسو ته بیا وخه مې یو ځل او زما دا امید ده چې زما تاسو ته یو شی په مخه ما به نه خایم نو تاسو که زما ویډیوګانې له شروع نه ګورئ چپټر بای چپټر صفحه بای صفحه شروع کړئ نو تاسو به په هر څه باندې پوهیږئ. نو زه راځئ چې زه تاسو ته بیا وښیم یو ځل کورسی دی چلسیونې کورسی دی دی چلسیونې او پیسولې دی سوسته او لږ د ولوچیتا په باره کې د پیټلي کې څه ولوچیتا چلی. تاسو څنګه زما د مخه دا پټو پکچر یعنی کې تصویر کته شي د دې مطلب دی کرسی دی چلسیونې دا تی څنګه اگاړې کم سیټ تر روان او تیر دا نشانه لګیدل او ځدی باندې تیرونه راکاګم نو دې ته وي کرسی دی چلسیونې د دې زینوالا د دې زی پوری تی کم ده کنه دا یو کری جاته دا او په دې کې یو دوا درې درې کرسیانې دي. نو دا دی واسطه د دې ځینې لکه واسطه لوکل روډ نه یا سره د غنوزه یا موټر وی یا بل روډ ته ځینو هغه ته وایي کرسی نی اچلسیونې یو روډ نه بل روډ ته نه وځي. تی بیا دې خو وروسته راشي او ته وګوره نه دې ځینې والا دې ځې پور دا یو کرې جاته دا خو دا یو کې کرسی له نارمل استعمال لپاره جوړه شوې ده دوه کرسیانې سکوزمي او یو ته کمه ده دا کرسی دی ایمرجنسی دی تا ته څه ګاډی خراب شي یا تا ته څه مسله وي نو ته ګیدې کې ګاډی ودروه شي حالانکه ته په دې کې نارمل ډرایورینګ نه شي کولی. نو زه راځئ تاسو ته مست مخه ته ښیم دې صحیح حساب کې نو دې ته ګوره اندام اکه کرسی دی چلسیونې دی خو په دې کې یو بل شی دی دی دې ته پیڅوله دی سوسته وایي دا اوس وګورئ که نه تاسو اکثر خیال کړی ګاډی کوم سفر کړی تی یو نیم ځکی د ګاډی لپاره یو ځای جوړی لکی یو نیم کس ودرېږي او سره سو یا لګوند کی تم کوي دې ته وایي پیڅولو دی سوستا دې ته وایي آریا دی سرویس یو دلته کې پیټرول پمپ هم کېدی شي دلته هوټل هم کېدی شي دلته هر څه کېدی شي دې ته وایي آریا دی سرویس یو. راځئ چې مخه ته ځو او تاسو ته د کرسی د چلسیونې وښیم. ښه دا اوس کرسی د چلسیونې دی فار اگزامپل تاسو په موټر وی روان یې که نه او تا ته یو 100-500 میټر مخکې لکه یو بورډ میلاو شته مخې ته یوه لاره وتې ده پېښ ته لکه په موټر وی پېښور ته به دا لاره وځي یو نو هغه به بیا ته داسې کار وکړې که په دې دواړو کرسیانو کې نو هلته کې به بیا دا کرسی کټ کېدل شروع شي نو دا لاره سوای ته پېښور ته وتې ده نو دا کرسی ته استعمالولی شي د غټ موټر وینا د اوتل لپاره بل روټ ته دې ته وایي کرسی دی چلسیونې وایي شوې. نو راځئ چې ستاسو ته مخه ته وښیم دا کوم دی لیمیت ماسیمی دی ولوچیتا دا کوم لیمیت دی کوم ماسیما دی په اډلي کې د سپیډو ولوچیتا سپیډ ته وایي ماسیمو لکه څه حد لکه پوره حد پورې اجازه ته او لیمیټډ لکه لیمیټډ چنترو سترادا اوربانو لکه سترادا اوربانو هلته راځي ته یو مثال په ښاریه کې یا په دغه کې ګاډی چلوي نو د ګاډو کې ګاډی لپاره 50 د ټرک لپاره 50 سترادا اکسترا اوربانو سیکونداریا لکه یو مثال ته د ښار نه لږ بار ته وځي یو مثال یو روډ ته شي نو هغه ته نارمل سپیډ ته دی 50 دی او غټ ګاډی لپاره 70 دی ډیپینډ کېدی شي بیا څه بوټونو موټونو بیا به بوټونو تم تاسو ګوره خاصې نارمل ته ګورې نو 90 دی اوړو کې ګاډه لپاره او د غټ ګاډه لپاره 70 دی. سترادا اکسترا اوربانو پرنسپال را دی دا مطلب دی کنه یو مثال د موټر وینه یو نمبر وړه لارې کنه هغه لکه مثال هغه ته نارمل لکه هغه ته یو هدا پورې لونګ لکه استعمالول شي
په کوم ځای کې تاته بلو لکه اودي بوډونه تي کوم میلاو شي کنه نو هغه ته سترادا اکسترا اوربانو ای پرنسپاله، او کوم ځای کې تاته سپین بوډونه میلاو شي نو هغه ته با اوربانو ای. نو پای کې اوربانو کې کوم دی وړکی ګړ لپاره 110 دی، وټ ګړ لپاره 70 دی، باران پر ورځ 90 دی، او دا دون په ورځ لکه کوم لکه دون تین وای په ورځ دا 50 ته ډیپینډ هم کېدای شي په روډ باندې اسی 50 دی. اوټوسترادا کې دې کم دی، اوټوسترادا لکه یو مثال موټر وی ته ووایه هغې کې دې دی کنه اوړي کې ګاډۍ لپاره 130 دی، ټرک لپاره غټ ټریلور لپاره غټ ګاډۍ لپاره 80 دی، باران په ورځ 110 دی، او نارمل اسی دی دنیا کې 50 دی. نو زرا دا زما دا دریم پہلا چپټر دریم سپاوا. نو امید ده تاسو به زما دا ویډیو خوښیږي او دا به مخه ته شیر کوي د نور ملګرو سره، او څنګه تاسو د دې شیز نه پیدا چوتوي نو تاسو هم په نظر کې لکه څوک پښتون یا ایټالی اټلی کې کا پکم کې قرض کې نو زه پکم کې نو دا شی ته شیر کوي به دا پیدا وشي ته دا کم نه وزي وزي نو که په ځان باور وسې نو زه لیسنس مې په لاس کې نو سباوا چرتا وال نه خوري اساني به وي وتا. نو مهرباني کوي تاسو که زما دا ویډیو ګورئ بس نو تاسو د شورو نه شروع وکړئ، او البته تاسو په دې شیزو پوهیږئ نه اسی به تاسو نه پوهیږئ. نو زه ټول نه سلام او اجازه طلم، دوا کې مې یاد ساتئ، په دوا کې به مې یاد ساتم. خدای پامان، سلام علیکم، السلام علیکم.